د روسي او اروپای ټولنې د ناظرینو لخوا د افغان ټاکنو په اړه مثبته ارزونه، د شکایتونو کمیسیون لخوا د ټاکنو په تړاو د شکایتونو د اورېدلو پای، او د اوکراین په دریو ښارونو کې د روسیې په ملاتړ تفریحجن لازمونه پیل شوي دي. درنو لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې سات خبرونو ته خراغلاست. نن دوشنبه د روان لمریز کال دوري میاشتې اتلسمه نیټه ده چې د زیږدیز کال د اپریل لومې نیټې سره سمون لري. اوس هم پوره خبرونه. روسي څارونکي چې د افغانستان ټاکنو د څارلو لپاره کابل ته راغلي وو وایي چې د شنبې ورځې انتخابات د افغانستان د ټاکنو د قوانینو په اساس ترسره شول. د روسیې د ټاکنو کمیسیون دغه 15 کسیز پلاوي شل انتخاباتي مرکزونه څارلې دي. دوی وایي په افغانستان کې د ټاکنیزو موادو د کارولو او ساتلو څرنګوالی د روسیې او هغو شلو نورو هیوادونو په پرتله غوره و چې دوی انتخابات څارلې دي. له بلې خوا د روسي څارونکو پلاوی دا هم وایي چې مسکو د افغان روس د خپل منځي همکارۍ زیاتې دل غواړي. د افغانستان له ټاکنو مخکې په امنیتي پیښو پسې یو شمېر بهرني څارونکي چې د انتخاباتو د څارلو لپاره کابل ته راغلي وو بېرته ستانه شول. خو د روسي څارونکي وایي چې دوی دغه ټاکنې هر اړخیزه وڅارلې او له رایې ورکولو نیولې د هغو تر شمارلو پورې دغه بهیر وڅاره. د روسیې څلور کسیز څارونکی پلاوی امنیتي ګواښونو ته په پام سره په رایې ورکولو کې د افغانانو ګډون د تمې سیاحت بولي. موږ د کابل په حبیبیان، نادریار، آبې بلخي او غازی ایوب خان لیسو کې د رای ورکولو 15 مرکزونه همدارنګه شل د رای ورکولو نور ځایونه وڅارل. د څارنې په وخت کې د انتخاباتي مواردو د مسلکي کارولو ترڅنګ مو د رای ورکونکو اوږدو کتارنو او د ملي څارونکو شمیر ډېر پام ورواړوو. موږ په مصر، فلیپین، عراق او موریتانیا کې هم انتخابات څارلې دي، خو موږ ته افغان ټاکنې د معیار له مخې د منلو وړ دي. روسي څارونکي دا هم وایي چې په ټاکنو کې د میرمنو ګډون هغه څه وو چې د دوی او نورو بهرنیو څارونکو پام راوښتی و. د دوی په وینا له انتخاباتي موادو هم مسلکي کار واخیستل شو او د دې موادو د ځایونو ساتل هم ډېر ښه و. دغه پلاوی د افغان ځواکونو لخوا امنیت ټینګولو ته په پام سره وایي چې په ټاکنو کې د دغو ځواکونو نه لاسوهنې هم د انتخاباتو باور زیات کړ. امنیتی ګواښونو د خلکو ګډون هیڅ اغیزمن نه کړ. امنیتي ادارو د کمیسیون په کار کې مداخله ونه کړه. د ټاکنو د څارلو په وخت موږ کوم افغان سرتیری د رای ورکولو په مرکز کې ونه لید. په هر ټاکنو کې موږ نیمګړتیاوې وینو، خو په افغان انتخاباتو کې موږ داسې څه ونه لیدل چې دا ټول بهیر تر پوښتنې لاندې راولي. روسي څارونکي دا هم وایي چې د روسیې د ټاکنو کمیسیون له شلو هیوادونو سره د ټاکنو په برخه کې همکاري لري او مسکو ته د افغان ټاکنو د کمیسیون پلاوی په روسي سفر کې د روسیې همکاري غوښتي. خو د دوی په وینا مسکو له کابل سره پر ټاکنو سربیره نورې همکارۍ ته هم لیواله دی. روسیا له افغانستان سره د اړیکو پراختیا غواړي. په دې وروستیو کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د پلاو تګ راتګ ډېر شوی دی. زموږ ترمنځ اقتصادي همکاري هم ډېره شوې ده. روسیا افغان ټاکنو ته خپل څارونکي راواستول. په دې ټاکنو کې زموږ ګډون دا معنا لري چې غواړو د دواړو هیوادونو خلک په سوله کې ژوند وکړي، ځکه د کابل او مسکو اړیکې نه یوازې د دوو هیوادونو بلکې د سیمې وضعیت اغیزمنوي. ټاکل شوی د روان کال په سپتمبر میاشت کې افغان څارونکي د روسیې ټاکنې وڅاري. په دغه سفر کې به کابل او مسکو د ټاکنو په برخه کې د همکارۍ تړون هم لاسلیک کړي چې له مخې به روسیا د افغانستان ټاکنو د سیستم په بریښنایي کولو په برخه کې همکاري وکړي. هاخوا د اروپایي ټولنې څارونکي ډلې هم افغان ټاکنې بریالۍ وبللې. د اروپایي ټولنې څارونکي ټیم وایي د 2009 کال ټاکنو په پرتله سګنې ټاکنې په ښه او پراخ ډول ترسره شوې چې افغانانو بریا او مخالفینو ماتې وخوړه. دغه ډله وایي دوی د امنیتي ستونزو له امله ونه شو کولی په ټول هیواد کې څارنه وکړي، خو په محدود شمیر مرکزونو کې د دوی ترسره شوې څارنه مثبته وه چې دوی به خپلې څارنې ته د پایلو تر اعلانه دوام ورکړي. په ټاکنو د اروپایي ټولنې څارونکي ډله وایي افغانانو د وري 14 نیټې په ټاکنو کې په پراخې ونډې اخیستلو سره مخالفین له ماتې سره مخ کړل او ولسواکۍ ته یې درناوی وکړ.
د اروپایي ټولنې څارونکي ډله چې په یو شمېر مرکزونو کې څارنه کړې په ټول کې د ټاکنو پروسه بریالی او د تمې خلاف بولي. د دغې ډلې مشر په ټاکنو کې د مدني ټولنې، رسنیو او امنیتي ځواکونو فعاله ونډه ستایې وایي. د 2009 کال ټاکنو په پرتله دا ټاکنې په ښه فضا کې ترسره شوې او دوی به د دغې پروسې تر پایه خپلې څارنې ته دوام ورکړي. افغانانو په پراخه کچه په ټاکنو کې په ونډه اخیستلو سره ولسواکۍ ته خپل ژمنتیا وښوده. موږ د امنیتي ستونزو له امله په محدودو مرکزونو کې څارنه وکړه چې موږ ته دا ټاکنې د ستایلو دي. اړینه بولو ووایي چې سږنیو ټاکنو د تیرو 2009 کال ټاکنو په پرتله ډېر توپیر درلوده. د دغو ټاکنو د ترسره کېدو لپاره په افغان قوانینو کې مثبت بدلونونه راغلي وو. موږ نه پوهیږو چې د دغو ټاکنو ګټونکی به څوک وي، خو په دې پوه شو چې وسلوالو مخالفینو وبایلله. دغه څارونکي ډله همداراز په یو شمېر مواردو کې له یو شمېر ستونزو هم خبر ورکوي چې په دغه برخه کې د نوماندانو ټاکنیزو کمپاینونو په ټاکنو کې د ښځو د ونډې کموالی او د ټاکنو په ورځ په یو شمېر مرکزونو کې د رای پاڼو خلاصون ته اشاره کوي. په ټاکنو کې د بیلابیلو ټولنیزو ستونزو له امله د ښځو کمرنګه ونډه په مساوي ډول د نوماندانو د کمپاینونو نه پوښښ او د ټاکنو په ورځ د رای پاڼو خلاصېدل پام وړ ستونزې وي چې د رای پاڼو د خلاصون په تړاو مو خپلو څېړنو ته دوام ورکوو، خو په دغو ټاکنو کې د مدني ټولنو شتون د ستایلو وو. د اروپایي ټولنې څارونکي ټیم د درغلیو په تړاو څه ویل له وخته وړاندې بولي وایي خلک ته د ټاکنیزو کمیسیونونو پریکړې ته منتظر شي. دغه ډله وایي په افغانستان کې بریالۍ ټاکنې د نړیوالې ټولنې د مرستو د دوام لامل هم کیدای شي او نړیواله ټولنه به په راتلونکي کې دغه هیواد یوازې نه پرېږدي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي په راتلونکي یوه اونۍ کې به د 40 ولایتونو د رای پاڼو صندوقونه او د پایلو فورمې مرکز ته انتقال کړي. د کمیسیون وایي د 40 ولایتونو حساس مواد له ولسوالیو نه ولایتي مرکزونو ته لیږدولي، خو د 40 لرې پرتو ولسوالیو مواد د یو ځانګړي پلان له مخې د هوا او ترانسپورتي لارې ترسره کیږي. دغه کمیسیون د نتایجو ملي مرکز هم پرانیست او وایي چې په دغه مرکز کې به د پایلو د فورمو له ارزونې وروسته په یوه اونۍ کې د ټاکنو قسمي پایلې اعلان کړي. د سه شنبه ورځې تر پایه به د ټولو ولسوالیو ټاکنیز حساس مواد ولایتي دفترونو ته انتقال او له هغې نه وروسته به د رای پاڼو صندوقونه او د پایلو فورمې مرکزي دفتر ته انتقال شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي په 40 ولایتونو کې د رای شمیرنې پیل شوې پروسه پای ته رسولې او هڅه کوي چې د دغه رای شمیرنې د پایلو فورمې لاړوندو صندوقونو سره کابل دفتر ته انتقال کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي تر دې دمه د 40 ولایتونو حساس مواد له ولسوالیو نه ولایتي دفترونو ته لیږدولي، خو د 40 ولسوالیو حساس مواد یې د ځینو ستونزو له کبله له انتقال نه پاتې شوي دي. د انتقالات اوراق نتایج و مواد اساس است د مجموع و گفته میتونیم که تا 15 اپریل تمام مواد ما به دفاتر ولایتی و همچنان به دفتر مرکزی اوراق نتایج تکمیل خود شود. د کابل مرکزی دفتر تل ولایتونو نه د رای پاڼو د صندوقونه او پایلو د فرمو لیک په داسې حال کې دی چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ټاکنو د قسمی ابتدایي او وروستیو پایلو د اعلان لپاره د نتایجو د ملي مرکز پرانیسته وکړه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د یوې اونۍ په موده کې به له ټولو ولایتونو نه د رای پاڼو د صندوقونو او د پایلو فرمې د مرکز سره ولیږدوي چې بیا په دغه مرکز کې د پایلو د فرمول ارزونې وروسته د ټاکنو قسمی پایلې اعلان او د دغه کمیسیون پر وې پاڼې خپرې کړي. زمونه کې ای اوراق نتایج به دفتر مرکزی میرسه، داخل مرکز جمعوری نتایج میشه. اونجا زمانی که ما 34 ولایت افغانستان به اساس فیصدی این در سیستم داخل کنیم، البته نتایج قسمی را برای مردم افغانستان اعلان میکنیم که چقدر رای و کدام کاندید مثلا در 5% بیشترین آرا را زان خود ساخته. در ټاکنو کمیسیون د ورځې 14 نیټې په ټاکنو کې تر سره شوې درغلي ډېره محدوده بولي او ټینګار کوي چې د حساسو موادو په انتقال کې به د هر ډول درغلۍ مخه ونیسي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون اعلان سره سم به د ټاکنو ابتدایي پایلې د غویي میاشتې په 14 نیټه او وروستۍ پایلې به د همدې میاشتې په 14 نیټه اعلان شي.
د هیواد په یو شمیر ولایتونو او ولسوالیو کې د ټاکنو په ورځ پراخې درغلې شوې دي. د ولسمشرۍ نوماندانو مرستیالانو د شکایتونو اورېدو په علني غونډه کې وویل چې د ټاکنو په ورځ د هیواد په مختلفو ولایتونو کې د حکومتي چارواکو، ټاکنو کمیسون او نوماندانو پورې اړوندو کسانو له لورې ګڼې ټاکنیزې سرغړونې شوې دي. په همدې حال کې د ټاکنیزو شکایتونو اورېدو کمیسون د نوماندانو د شکایتونو له اورېدو وروسته ژمنه وکړه چې د خلکو له مشورې به دفاع کوي او په درغلیو ترلاسه شوې رای به جدا کړي. په بریالیتوب سره د ټاکنو بهیر لر ترسره کېدو وروسته اوس داسې ښکاري چې د دغه پروسې پر وړاندې نوي جنجالونه راپورته شوي دي. سره له دې چې د ټاکنو ورځې په پای ته رسېدو سره ټولو نوماندانو د دغه بهیر څخه رضایت وښوده، خو اوس د هغوی یو شمېر مرستیالان په ځینو ولایتونو کې د پراخې درغلې خبر ورکوي او وایي د حکومتي چارواکو، د نوماندانو پورې اړوند کسانو او ان د ټاکنو کمیسون کارکوونکو له لورې په لوړه کچه ټاکنیزې سرغړونې شوي دي. پدیم اصحاب کی یا پدیاتر اصحاب کی موجود ہو ولی پدیم اصحاب کی دیر مشهور، دیر مرموز او دیر لوس بعد که از اعضای کمیسیون شکایت انتخاباتی نتانستن میکرد شکایت کنند و در محل رایگی حتی مسئول کمیسیون انتخابات و مخصوصا فیکا که خودشان ناظر بودند شدیدن در این خدمت فرق واقع شدند. درات هلمند ما مشخصا راپور داریم از کسایی که به نفع یک کاندید رای پر میکردن و ناظر ما را مورد لطکوب قرار داد. نوماندان و مرستیالان وایي د درغلیو په تړاو یې لسګونه مستند شواهد راټول کړي چې د ټاکنو ورځ یې د هیواد په مرکزي، لویدیځو او ختیځو ولایتونو کې ترسره شوي دي. هغوی همدا ډول د یو شمېر مرکزونو او په دیارلس ولسوالیو کې ترسره شوي درغلۍ پلان شوي بولي او د هغه د عاملینو د محاکمې غوښتنه کوي. دوستان همه اشاره کردن در رابطه با کمبود اوراق یک مسئله بسیار جدی است، ولی من با این تفسیره میبرم خدمتان اضافه بر صحبت دوستان از بکنم که ما نباید فکر کنیم که واقعا یک چیز اتفاقی بود. د نوماندانو مرستیالان همدا ډول په یو شمېر مرکزونو کې د رای پاڼو کمښت او له وخته وړاندې خلاصېدلې د پوښتنې وړ وبلل. د عبدالرب رسول سیاف مرستیالان چې نه دي توانېدلې په دغه ناسته کې ګډون وکړي، استازی یې د کمیسیون له چارو ناراضي ښکاري او وایي دغه کمیسیون دوی ته د شکایت د وړاندې کولو فرصت نه دی ورکړی. تا آخر ما سره زیاد ما اعتماد کرده نمیتوانیم. ما پیش ما چندین صد شکایت است مستند داریم. ما میتوانیم که امیر رای میکدیم یادم طبق قانون عمل میکرد، چون که در بعض سایت ها علنا مداخله شده، از طرف نیروهای امنیتی مداخله شده. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون مسؤولان وایي د شکایتونو څېړلو بهیر به په جلدي ډول پر مخ یوسي او د خلکو له مشروع رایې څخه به نظارت وکړي. آرزوی ما ای است که بسیار کمتر باشه و سایه تقلب به حد تیره نباشه که مشروعیت انتخابات را بپوشانه. بر صورت اگر شده باشه ما در این مسئله جدی هستیم، بررسیش میکنیم و همون قسمی که قبلا گفتیم هیچ رای بی صاحب را اعتبار نمیدیم. ببین جایی که ناظر نرفته باشه، جایی که رسانه کوشش نداره باشه و جایی که نماینده کاندیدا وجود نداشته باشن، او در حقیقت بازم یعنی از زمان گفتم پیشانی شهر بر بسرا برچسب شهر در پیشانی سنتشان بسرا اکتفیده است و در پیشانی و مرکز و کسایی کار میکنن. امی کاندیدای ریاست جمهوری بدری امی امری ناز هر کاری که شده بدری ناز شده مفت کسی به تقلب دست نمیدنه. ما به این حیران هستیم که این افغانستان از دست جزایر قدرت که خلاص شود. در ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي هر ټاکنیز محل ته شپږ سوه رایې په پام کې نیول شوې وې او د رای پاڼو د خلاصون موضوع به هم په جدي ډول وڅېړي. دغه کمیسیون مني چې دوه حکومتي چارواکو په دغه بهیر کې د مشخص نوماند په ګټه کار کړی، خو وایي د غوښتنې سره سره یې لا هم له دندو نه دي لرې شوي. توقع ما، آرزوی ما از جناب رئیس جمهور ای است که به مو مسئولیت بزرگ تاریخی خود بپردازد و هیچ نوع شبهه را ایجاد نکند. کمیسیون همداشان در ټاکنو د بریالۍ ترسره کېدو له امله د امنیتي چارواکو یو شمېر مسؤولان له خپلو چارو له امله وستایل.
که ټاکنې دویم پړاو ته لاړ شي په دې فرصت کې به ولسمشر کرزی له امریکا سره امنیتی تړون لاسلیک کړي. دغه څرګندونې د بهرنیو چارو وزیر په کابل کې وکړي او زیاته کړه چې که ټاکنې په لومړۍ مرحله کې نتیجه ورنه کړي له دویم پړاو ټاکنو مخکې به کابل له واشنگټن سره په امنیتی تړون یوې پایلې ته ورسیږي. بل پړاو د سویډن د بهرنیو چارو وزیر ولسمشر ټاکنو ته له ټولو نوماندانو غواړي چې د ټاکنو پایلې ومني او که غالباً ټاکنې دویم پړاو ته ځي نو نوماندان دې د ټاکنو پایلو په تړاو مسؤولانه پریکړې وکړي. د کابل او واشنگټن ترمنځ د امنیتی تړون د لاسلیک په هدف د افغان حکومت لخوا وړاندې شوو شرطونو د ولسمشر کرزی په لاس د دغه تړون د لاسلیک څخه امریکا او متحدین یې ناهیلي کړي دي. خو په هیواد کې د ټاکنو له ترسره کیدو وروسته د نوي حکومت له رامنځته کیدو مخکې د افغان چارواکو لخوا د ولسمشر کرزی په لاس د دغه تړون د لاسلیک ګونګوسې اورېدل کیږي. د بهرنیو چارو وزیر په کابل کې له خپل سویډني سیال سره یوې خبري غونډې ته د خبرو پر مهال وویل که ټاکنې دویم پړاو ته لاړې شي ولسمشر کرزی به په دې موده کې د کابل او واشنگټن ترمنځ امنیتي تړون لاسلیک کړي. اگر انتخابات در مرحله اول به پیروزی برسه بدون شک مطابق با همون تاریخ معینش انتقال سیاسی صورت میگیره، اما اگر انتخابات به مرحله دوم بره در جریان دو ماه آینده ما شاهد امضای 23 باشیم. افغان چارواکی وایي که ټاکنې دویم پړاو ته لاړې نه شي ولسمشري ټاکنو ته ډیری نوماندانو د کابل او واشنگټن ترمنځ د امنیتي تړون د لاسلیک ژمنه کړې. بل پلو د سویډن د بهرنیو چارو وزیر په افغانستان کې د ولسمشري او ولایتي شوراګانو ټاکنې مثبتې وبللې او ولسمشري ټاکنو ته له ټولو نوماندانو یې غوښتنه وکړه چې د ټاکنو د پایلو په تړاو مسؤولانه پریکړه وکړي. At the same time as I take it for granted that all of the candidates will behave in a responsible way. د افغانستان په ټول ټاکنو کې د ټولو افغانانو ګډون د افغانستان پر سیاسي او دیموکراتیک بهیر مثبت اغیزه وکړه. ولسمشري ټاکنو ته ټول کاندیدان باید د ولسمشري ټاکنو پایلې ومني او په دې تړاو مسؤولانه تصمیم ونیسي. سویډن هیواد به په هر ډول شرایطو کې د تیر په څیر له افغانستان سره په ملکي، نظامي او اقتصادي برخه کې خپلو مرستو ته دوام ورکړي. په ورته حال کې د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر په هیواد کې په بریالۍ توګه د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو د ټول ټاکنو ترسره کیدل د اوسني حکومت یوه ستره لاسته راوړنه وبلله. نوموړی د ټاکنو پر مهال د ګاونډي هیواد پاکستان لخوا پر سرحدي سیمو بریدونو ته په اشارې وویل چې لا هم د کابل او اسلام آباد ترمنځ د ډیورنډ کرښې دواړو غاړو کې ستونزې موجودې دي. ولسی جرګه وایي د ټاکنو کمیسیون باید د خلکو له رایو سره سیاسي چلند ونه کړي. د جرګې غړي په افغانستان کې د ټاکنو ترسره شوی بهیر بریالی بولي، خو د ولسمشرۍ له نوماندانو څخه غوښتنه کوي چې له وخت مخکې وړاندوینه ونه کړي او د ټاکنو کمیسیون له لورې وروستۍ پایلې ومني. د جرګې غړو د امنیتي ځواکونو کړنې له دې امله وستایلې چې ویې کولای شول له شته امنیتي ګواښونو سره سره دغه بهیر له کومې جدي ستونزې پرته خوندي کړي. په افغانستان کې د ولسمشرۍ او ولایتي شوراګانو ټاکنو له ترسره کېدو وروسته اوس مهال د ټاکنو پایلو د اعلان لپاره شېبې شمیرل کېږي. د ولسي جرګې غړي د شنبې ورځې ټاکنې بې ساري بولي او وایي په دغه بهیر کې د خلکو پراخ ګډون وښوده چې افغانان د خپل هیواد پرمختګ او په سوله ییز ډول د قدرت سیاسي لیږد ته ژمن دي. خو له دې سره سره ولسي جرګه وایي د ټاکنو خپلواک کمیسیون مسؤلیت لري چې د خلکو رایو ته درناوی وکړي او په دې برخه کې هیڅ ډول فشار ته غاړه کینږدي. مردم افغانستان به پیامی که انتخابات داشت احترام بگذارن و بپذیرن، به این معنا که کوشش نکنن آرای مردم قربانی ساخته ها و افکار سیاسی شخصی گروهی خود بسازند. کمیسیون انتخابات و کمیسیون شکایت انتخاباتی خراب نشوه و اونا امانت مردم که در دست از اوناست، امانت مردم را به درستی نگهداری کنه و به درستی کسی که برنده از میدان هست یا کسانی که برنده از میدان هست اعلام شود. هر نتیجه را که کمیسیون مستقل انتخابات و کمیسیون شکایت انتخاباتی که او را تایید میکنه و مردم افغانستان ارائه کنه، ما فکر میکنم که برای ما قابل قبول خواهد بود و ما از او باید اطاعت کنیم و او را بپذیریم. د ولسی جرګې غړي د نوماندانو او یو شمېر رسنیو له لورې د ټاکنو پایلو په تړاو له وخت مخکې وړاندوینې ناسمې بولي
او وایي خلک باید د ټاکنو کمیسون د لوري وروستیو پایلو ته پته مو وسی. د جرګې غړي امنیتي ځواکونه د دغه ملي بهیر د خوندیتوب له ملستای او وایي اوسمهال افغان ځواکونه د دې وړتیا لري چې د بهرنیانو له مرستې پرته هر ډول چارې په ځانګړي ډول د دا ډول ملي پروسه امنیت په یوازې سر خوندي کړي. همانطوري که ما بارها و بارها مسؤولین امنیتي را به استیضا و استجواب کشاندیم، ای بار به خاطر از اینکه ثابت ساختند برای جهان که ما می توانیم امنیت افغانستان و امنیت مردم افغانستان و امنیت یک فرایند بزرگ ملی تامین بکنیم و به حق که توانستند که از این آزمون بزرگ درست بدرآیند، یک بار اونها هم در این پارلمان خواسته شوند و مورد تقدیر قرار بگیرند. دا په دا سال کې د چې یو شمیر نوماندانو له وړاندې دعا کړې ده چې د ټاکنو پایلې په ګټه دي او د خلکو پراخ ملاتړ له ځان سره لري. افغان امنیتي ځواکونه ډاډ ورکوي چې د رای ورکونې د بهیر په څیر به د خلکو د رایو ساتنه هم کوي. د کورنۍ چارو وزارت ویل که څنګه چې خلکو پر خپلو امنیتي ځواکونو باور وکړ او د رای ورکونې صندوقونو ته لاړل، همداراز به دوی د خلکو له رایو ساتنه وکړي. بله خوا د درېیم بهیر تر نامه لاندې مدني ټولنې د ټاکنو په بهیر کې د افغان امنیتي ځواکونو کړنې وستایلې او افغان سرتېري د ګلونو په ګېډیو او ملي بیرغونو ونازول. نن په کابل کې یو شمیر مدني ټولنو فعالانو د افغان امنیتي ځواکونو ستاینه وکړله او د دوی څخه خپل ملاتړ وکړي. دوی وایي چې افغان امنیتي ځواکونه په دې وتوانېدل تر څو د ټاکنو په هغه ډول چې دوی غوښتل امنیت ونیسي او دوی وکولی سي خپلې رایې د خپلې خوښې نومان ته ورکړي. نن په کابل کې د مدني ټولنو او د دریم بهیر غړو افغان امنیتي ځواکونه په ټاکنو کې د شامنه د نیولو په مخه په یو ګل او ملي بیرغ وستایل. دغه مدني فعالین وایي یاد پروګرام یې له دې عمله په لاره اچولی و چې امنیتي ځواکونه د خلکو امنیت نیولو ته نور هم وهڅوي او په دې توګه د خلکو باور د دوی په وړتیاو یقیني سي. ولسمشری او ولایتي شوراګان ټاکنو کې دوی بهترین امنیت تامین کړی و. موږ د یوې ګلپ او ملي بیرغ په ورکولو څخه د دوی څخه مننه وکړه او دوی مو د معنوي لحاظه وستایله او موږ خپل حمایت یې اعلان کړي تر څو دوی وسي کولی په راتلونکي کې هم بهترین امنیت زموږ اوسیدونکو ته برابره کړي. امنیتي ځواکونو د مدني ټولنو له دې ملاتړ نه مننه وکړه او زیاته یې کړه چې دوی به تل د هیوادوالو په چوپړ کې وي. میره به عنوان یک رسالت، به عنوان یک امانت و به عنوان یک دین در مقابل دفاع از مردم افغانستان، دفاع از مطبوعات افغانستان و دفاع از نقطه نقطه افغانستان برای خود دین رسالت خود میبرم. د دریم بهیر غړو د ټاکنو په تړاو د رسنیو رول هم وستایا او دا راز یې له رسنیو وغوښتل چې د ټاکنو تر پایه دې خپل مسؤلیت ادا کړي. مجددا تکرار میکنم و خواهش میکنم از شما رسانه محترم تا آخر ختم پروسه انتخابات همین حرکتتان را تمدید بکنین تا جواب دندان شکن به دشمنان سرزمین ما شود. بلخوا د کورنۍ چارو وزارت یو ځل بیا خلکو ته ډاډ ورکړ چې د دوی رایو ته به هیڅ ډول زیان ونه رسیږي او په پوره امانتدارۍ به یې ساتي. هر آنچه پولیس در اختیار داره، حتی جان خود در روز انتخابات برای مردم افغانستان نظرانه خواهد کرد و با دادن جان خود، با قرار دادن سر خود در کف خود، از هر رای افغان ها، از هر رای شما دفاع میکنند. د مدني ټولنو د غستاینه په داسې حال کې کیږي چې د شنبه په ورځ د ولسمشر زو ولایتي شوراګانو ټاکنې په ټول هیواد کې د سولې په فضا کې پای ته ورسېدې او د هیواد په ګوټ ګوټ کې خلکو د امنیتي ځواکونو نه د دغه بهیر د امنیت د ښه ټینګښت په مخه ستاینه وکړه. بیا هم خراغلاست. د اوکراین په دریو ښارونو کې د روسیې په ملاتړ او له روسیې سره د یو ځای کېدو لپاره مظاهرې وشي. مظاهرچیان پرون په ختیځ اوکراین کې د دونتسک او دوو نورو ښارونو د سیمه ییزو ادارو ودانیو ته هم ورننوتل او د روسیې بیرغ یې پرې ځوړند کړ. دوی وایي له روسیې سره د خپلو سیمو د یو ځای کېدو لپاره د ټولپوښتنه وشي. په ورته ټولپوښتنه کې تیره میاشت د اوکراین کریمیا سیمه هم له روسیې سره یو ځای شوه.
اوسم پام کړی د پلازمینې کابل په شمول د هیواد د ځینو ولایتونو د هوا حالاتو وړاندوینې او د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اثارو بیوته. ګران لیدونکو د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه کوم. تاسو ته ښه شپه غواړم.